تكتا هغه خبر هم ده پیدا بیا دې سره ما خبر وکا مې زه خو داږي چې لښو په دل تلالي دې زبم د نې جلا جوړ کما تكتا کتا سره غي زیاتې کړې داږي ته پوس په مو کما چې تا ور سره کړې بیا خو مها مخ ته داږي بم پوره کې ما دې سره بیا په دې طریقه خبر وکې خو چې دا دې ډېر وای شنو کو نو ما دا کچې جلا دې دې سره زه د مینې محبت خبرې کومه پیره بل تاسو وای چې ګورو دا سال دی او ما کوښوا دا غي نه یو وای سترونې ګل په دغه ګروپ کې چې نکدا خو ما سره داسې خبرې کوي دکتا ما اولاد وګڼلې از کچو ګڼلې ما څنګه چې د کچ ګڼلې دا سه به اوس کچ ګڼم دا تک شانتی نه تپوسو کا په غوند خیبر پختونخوا کې چا چاله چې دی بي عزت کړي چې د کشان وتا مها مخ شوی دي سره ټټ کړي دي چا غي د پردې نه شاته شوی دي خپل پټ کړي دي مها مخ ته او بیا شروع شوی دا باغې پسی نو دا په دې کې شته د دې ماری به بیا ته کې چې ته دې ته دا د اصل د دې داخله به ته دې په آرام کې یو خبره کوم یو خبره کوم یو خبره کوم ارزو بسم الله لا دې دلته پوز راکړه دا دې وای چې دا کول هم خیبر پښتونخوا کې چې ما چاله بي عزتي کړې ده زما په کومه توبه ما دا دې پوز راخکله پس ته دې نه بزنه کوم خو مخکې وکړه دا غي تاسو ته ستاسو بس سیدا ویډیو بند کړئ بند کړئ